बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, मुंगा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम स्टार्ट कड़े हो। मुंगा स बेसिक्स چې کوم کنسپټ وو د ډیټابیس ولا هغه په تیر څلور درې ریکارډینګ کې هغه ایکسپلین کړی وو چې ډیټابیس څه شي دی، ډیټا څه شي دی، انفارمیشن څه شي دی، ډي بي ایم اس څه شي دی، ډي بي ایم اس موږ سره ټایپ څومره دي. تاسو د کنسپټ ریوایز کېدو لپاره د نن ورځې لیکچر د کنټینیویشن دپاره زه تاسو له بیا یو اوورویو ورکوم چې مونږ ډیټابیس څه شي ته یایو. مونږ ډیټابیس یایو چې ډیټابیس از organized collection of data which store information in a structural way. For example, مونږ سره student record، د bank account، د employee detail، دا ټول مونږ سره store په څه شي کې په ډیټابیس کې وي. مونږ سره نارملی چې کومه ډیټا وي دا په ټیبل فارم کې یا په فایل فارم کې دا مونږ سره په ډیجیټل سیستم کې دا مونږ سره سٹور وي. ډیټابیس نارملی چې کوم یوزر وي دا هیلپ کوي په ایزی سرچینګ کې، په اپډیټینګ کې، په منیجمنت اف ډیټا کې، په سکیورټي د ډیټا په ورکالو کې. نو دا مختلف قسم اوس ډیټابیس مونږ بیا وایو چې دوه قسمه دي. یو مونږ سره ریلیشنل ډیټابیس دی، یو مونږ سره MySQL ډیټابیس دی. د ریلیشنل ډیټابیس مونږ مختلف اگزامپل ورکړي وو. په هغه کې یو اگزامپل مونږ ورکړی وو چې MySQL DBMS. MySQL DBMS مونږ سره یو ټولز دی، یو سافټویر دی. DBMS stand for Database Management System. دلته که تاسو وکړو دلته DBMS دی. نو MySQL DBMS دا مونږ سره یو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی. اوس نارملی مونږ که دا پراپرلی ډیفاین کوو نو مونږ ویلی شو چې MySQL DBMS is a software which is used to create, manage and control database. It allow user to store, retrieve, update and delete data. بیا مونږ سره د DBMS اکه ریلیشنل هر یو DBMS که MySQL که MySQL که Oracle وي که دغه نه علاوه مونږ سره PostgreSQL وي. په هر یو DBMS کې څه مونږ سره فیچرز وي چې هغه فیچر څه شي کې ډیټابیس له څه ورکوي، سکیورټي ورکوي او ډیټا انټیګریټي ورکوي. خو بیا موږ سره فیمس مختلف قسم ریلیشنل DBMS دي چې په هغه کې د موږ د کورس چې کوم تاسو ته به زه پریکټیکلي پکې کوم دغه کې MySQL دی، په دغه کې Oracle دی، په دغه کې SQL سرور دی، په دغه کې PostgreSQL دی. دا مختلف قسم DBMS دي. اوس MySQL دا مطلب ریلیشنل، دا خبره سره په ذهن کې یاد وساتو چې دا یو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی. کوېسچن دا پیداویږي چې دا موږ سره اپریشن په څه شي باندې کې، مطلب دا په څه شي باندې بیس دی دا ریلیشنل ډیټابیس. دا موږ سره بیس کیږي په SQL باندې. SQL څه شي دی؟ SQL یا سټرکچر کویری لینګویج ده. په MySQL کې موږ سره چې کوم DBMS دی ډیټا سٹور کیږي په ټیبل کې، په رو په کالم فارم کې. بل دا چې دا کوم MySQL DBMS دی دا موږ سره اوپن سورس دی، ورلد وایډ ډیر وایډلی یوز کیږي. دا موږ سره دا ډیولپ کړی دی Oracle، مطلب د ډیولپمنٹ چې کوم ټیم دی دا Oracle کوپریشن والا دی. دا موږ سره ډیر فاست دی، سکیور دی، نو دا ډیر ریلایبل دی او ډیر آسان دی په استعمال کې. نو دا موږ سره دغه MySQL نارملی مونږ چې کوم MySQL دی دغه ته مونږ RDBMS هم ویلی شو. RDBMS څه شي دی؟ ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم. نو دا مونږ سره اکچولی چې کومه ډیټا سیو کوي دا په ریلیشن کې یا په ټیبل کې دا ډیټا مونږ سره په دغه کې سٹور کیږي. نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر شوي. بیا که مونږ مطلب دا په نیکسټ غله زه له تاسو ته لاړ شم نیکسټ سلایډ له. نو په دغه کې مونږ یو چې کوم پاپولر ویب سایټز دي چې په هغه کې مونږ سره MySQL از ا DBMS استعمالیږي. نو مونږ سره کافي مطلب ریئل ورلډ اپلیکیشن دي چې په هغه کې MySQL DBMS دا په بیک اینډ کې استعمالیږي. مختلف قسم ویب سایټز یا ویب اپلیکیشن دي، مختلف قسم ای-کامرس پلیټفارم دي، آنلاین بینکینګ سیستم کې. دغه نه علاوه چې مختلف قسم هاسپټل منیجمنت سیستم، یونیورسيټي چې کوم سټوډنټ ډیټابیس وي په هغه کې، انوینټری اینڈ بزنس اپلیکیشن کې، مختلف قسم کنټینټ منیجمنت سیستم کې. اوس که زه تاسو ته فیمس ویب سایټ وښیم چې په کوم کې موږ سره MySQL استعمالیږي، نو فیسبوک په ارلیر کې کله مطلب د ارلیر نه څه مطلب ده، یا مطلب انټیګریشن یې اوس هم شته په بعضې ځایونو کې.
فیسبوک سټیل MySQL استعمالوي خو انیشلی کمپلیټلی دا بیس په څه شي باندې په MySQL باندې یوټیوب چې کوم دی دا مې موږ سره استعمالوي MySQL DBMS ټویټر چې کوم دی اوس کرنټلی ورته ایکس ویل شي دا مې موږ سره استعمالوي دغه نه علاوه که انسټاګرام وکړو ویکیپیډیا وکړو لینکډین وکړو فلیکر وکړو ویکیپیډیا وکړو نو دا چې څومره هم دي دا ټول اپلیکیشنز موږ سره دا مطلب مختلف قسم پاپولر ویب سایټ دي دا ټول پاپولر ویب سایټ یې موږ سره MySQL استعمالوي MySQL is a database management system اوس که موږ وکړو هغه کوم پاپولر کنټینټ منیجمنټ سیستم یا CMS دي چې کوم یې موږ سره MySQL استعمالوي مختلف قسم چې کوم DBMS پاپولر پلیټفارم دی چې په کوم کې MySQL کامنلی استعمالیږي په هغه کې ورډپریس دی ټولو نه موسټ پاپولر چې کوم دی په دغه کې ورډپریس دی په ورډپریس کې موږ سره څه استعمالیږي MySQL دغه نه علاوه جومله دی دغه نه علاوه ډروپل دی دا میجنټو دی میجنټو نورملی دا موږ سره د ای-کامرس کنټینټ منیجمنټ سیستم دی دا میجنټو نه دا د ای-کامرس لپاره استعمالیږي دغه نه علاوه موږ سره اوپن کارت دی شوپیفای کې موږ سره SQL بیس سیستم انټرنلی استعمالیږي PHP BB دا چې کوم دی یا موډ X دی یا ټایپو 3 دی دا مختلف قسم کنټینټ منیجمنټ سیستم دی کنټینټ منیجمنٹ سیستم هغه یو سافټویر ته هغه یو ټول ته چې په آپ بذات خود بلټ ان بنای سرویسز د ویب سایټ د پاره ورکوي په ډریګ اینډ ډراپ باندې تاسو چې کړای شو اوس دلته یو کوېسچن مطلب بل راځي چې MySQL دمره پاپولر څه دی مطلب دمره ډیر غټ ویب سایټ دمره سوشل میډیا کنټینټ منیجمنٹ سیستم او دمره خخه ویبز د څه موږ سره MySQL استعمالوي وجه دا چې دا موږ سره فری دی اوپن سورس دی ډیر ایزیلی انسټالیږي یوز کیږي بل دغه انټیګریشن موږ د PHP سره د پایتون سره د جاوا دغه ټولو سره هم دا کار کوي د ویب ډیولپمنټ لپاره ټولو نه بیسټ چوایس دی او بل په دغه کې د لارج ډیټابیس د جوړېدو کیپیبلیټي هم شته دا سپورټ ورکوي او دا ډېر هاي پرفارمنس او سکیلیبل دی دا چې کوم موږ سره MySQL دی نو دغه وجه نه موږ سره MySQL دا ډېر وایډ سپریډ یوز دی نو هوپفولي چې په دغه کلاس کې په تاسو ته MySQL کلیر شوی چې څه شی دی او څه موږ استعمالوو جزاک الله خیر